الله الرحمن الرحیم. بیان دی مسح په چمړې موزه باندې. لا يمسح على خفه ونسای کېږي هغه مسح ونسای کېږي مسح پتر باندې على خفه په جرابې باندې ولو کان عقب القدم موجودا اگر چې موجود ته شي هغه مخې پښه یعنی مخې پښه هغه تردو د سړی چې کوم هغه موجوده ده په مقدار د سردو زیاته یادو د درې ګوتې نه بیا په دغه صورت چې څه کېږي هغه دی مسح چې کوم دغه انسان نه صحیح کېږي نه رد مخشه ویلي وي چې وي چې مخې طرف ته پښه د لوسې وړې ګوتې په مقدار باندې درې ګوتې سمالې پښه موجوده وي نو څه کېږي د مسح صحیح کېږي په میزې باندې په چمړې جرابې باندې کاندي نه صحیح کېږي و ابتداء المدت و هغه وخت د یا ابتداء و شری کېږي مدت وخت من وقت حدث د او د سی ټیم نه بعد لبس خفین ورسته د پښه کولو د میزې نه یعنی ایس یو سړی ده هغوی چې موید لکه چې وخت څرنګه څرنګه ویمسح المقیم ومسح وکړي ویمسح المقیم ومسح وکړي مقیم هغه مقیم سړی یوما ولیلته یوه شپه و یوه ورځ یعنی مقیم سړی په درېدو په میزې باندې مسح کول څه کده اصل شی دی هغه یوه شپه و یوه ورځ یعنی 24 غنټې مدت ته والمسافر و مسافر دی پر 3 ایام درې ورځې و بلیالها و درې شپې یعنی مقیم سړی چې کوم دا په میزې باندې 24 غنټې نه یوه شپه و یوه ورځ هغه مسح کولی شي او مسافر سړی چې کوم دا هغه څه کولی شي هغه 3 شپې و 3 ورځې یعنې 72 غنټې مسح کولی شي دا د مسح مدت ته یا وخت ته چې مقیم سړی چې کوم دا هغه یوه شپه یوه ورځ یعنې 24 غنټې او مسافر سړی چې کوم دا هغه 3 شپې و 3 ورځې یعنې 72 غنټې په د خفین باندې مسح کولی شي و ابتداء المدت و د وخت اسمل سټارټ کېږي د وخت اسپلان شروع کېږي کله ونه شمیرل شي من وقت الحدث یا ټیم د اوداسي نه اسمل دا به د اوداسي حاصله نه د ټیم د اوداسي کېږي د مسح کېږي ابتدا کېږي د مسح د ټیم بعد لبس الخفین وروسته په پښې کول د امیزې نه ایسته شی چې د مسح مدت ټایم وخت اسمل سټارټ کېږي مثال یو سړی د یخ سبب ملي مونځ ته چیک او داسې وکړو پښې ووینځلې جرابې په پښې کړلې ایسه د تر ماسپښین پورې 1 بجې پورې 2 بجې پورې او داسې شته ده نو 1 یا 2 بجې د وخت او داسې موت شو ایس دغه ټیم چې دی او داس وکړي و دی په پښې باندې مسح وکړي نو د وخت د 1 بجې ټیم شي چې سمال د او داس موت شو یا د 2 بجې ټیم شي چې سمال د په کوم ټیم باندې او داس موت شو د دون مدت چې کوم دا هغه 24 غنټې یا 72 غنټې او د ټیم نه شمیرل شي نه د سبونه و ان مسح مقیم مکچره مسح وکړه په د موزه باندې یو مقیم سړی ثم سفر بیا مسافر شه قبل تمام مدته ورسته د مکمله هغه 24 غنټې نه یو مقیم سړی ده یو څوکل مسح وکړه په میزه باندې په موزه باندې خو د خپل 24 غنټې نه مخکې یعنی 20 غنټې باندې یا په 15 غنټې یا 15 غنټې خو د 24 غنټې نه مخکې مسافر شه اتم مدت المسافر بلدای سوکی ختم دی کیو وخت هغه د مسافر غوندې یا په مثال د مسافر نو به ودته راځي شي وخت متوجه شي وخت یا مدت هغه د مسافر یعنی 3 شپې و 3 ورځې سړی ده یو سړی ده هغه مقیم ده نو د پر 24 غنټې سړی دی هغه اجازه ته دی په هغه باندې 24 غنټې رسم مسح کوي شي ایز د 24 غنټې نه مخکې دای پیرس نه پخښ دای څه شو
شرعي حکم مطابق یا مسافر چې په شرع شي چې مسافر څه ته وایي د هغه مطابق مسافر اس دای سوي کې بند په د مدت چې څه د هغه د 24 غنټې نه 72 غنټې ته یعنی د اسم سفر دا او مسافر حکم ته متوجه شو نو مسافر حکم ته چې هغه 72 غنټې نه درې شپې او د ورځې په دې باندې مسح کوي اس دا نه چې د مثال بیا سار نه بلکې هغه چې کوم ټیم د پستر کړه مثال 20 غنټې دی سم دی اپ تر کړی نو هغه په دغه شی 72 غنټې شمیرل شي یعنی 20 غنټې ترې کړی دي نو باقي د 52 غنټې څخه کوي مزید په دې هغه باندې خفاین باندې د مسح کول شي نه دا چې ځای چې د خو دې مسافر نو وخت یې نشوي شو و ان اقام المسافر دغه څه حکم د مسافر دی پر دا و ان اقام مسافر او کثیر مقیم شو مسافر بعد ما يمسح يوما وليله ورسته بعد ورسته ما يمسح چې د مسح کړي یوم وليله هغه شپه او یو ورځ یعنی دا څه سړی دی چې هغه سوشل هغه مو مسافر خو سوشل مقیم شو اس کده په د مجربي باندې یو شپه او ورځ مسح کړي نو دای دې سو کې نه ځه به دې سو کې به دې وبوسي دا جمعه و الا يتم يوما او ليله او کچېره د 24 غنټې په د باندې نه وتري یعنی یو سړی د په سفر شنه هیڅ یا سوکل یو مسح کړي دو چونکه ته د 72 غنټې ول حکم چې کوم د متوجه ده خو است دای د 72 غنټې نه مخشه په 10 غنټې بعد دای سره دای مقیم شو اس ودای سکه اس ودای هغه 72 غنټې نه بلکې دای سکه 24 غنټې ترای یعنی هغه الټا ده مقیم د مسافر د حکم ده هو فرض المسح وفرض مسح قدر ثلاث اصابع په مقدار د درې ګوتې من اصغر اصابع اليد درې وړې په مقدار د درې وړې ګوتې د لوس غلا ظهر مقدمه په ظاهر طرف ته قدم یبشه کل رجل دوړې په باندې یعنی مسح د پر سیاده مسح د پر دا حکم دا چې دای وسکري د خپل لوسې د درې وړې ګوتې چې می دی په دې باندې کم از کم مقدار څه دا ده دینه کوم وای نو شي نو دا وسو کې د پښې چې کیم پوسټ طرف ته انتاله طرف نه تاله طرف ته مسح نه بلکې پوسټ طرف چې کیم ظاهر طرف دا په باندې وسو کې مسح وکي وسنت مد الاصابع وسنت دي چې وسکای د ګوتې یعنی پر تیرې کې د ګوتې څنګه پر تیرې کې مفرجه من رؤوس اصابع اغسن چې سوي دی خلاصې وي د ګوتې ٹھیک نه رؤوس الاصابع القدم د ګوتې ساري د پښې نه پښې ګوتې ساري نه وسو کې د خپل لوس ګوتې دا پر تیرې کې او داسې حالت شي د خلاصې الى ساقن کوم طرف ته اپ پند طرف ته کوم دی مغه د سمې څنګه منګري دغه طرف ته وسو کې دا ګوتې پر تیرې کې یعنی مسح دا طریقه دو د مسح چې سوي کوي یو سړی د مسح کوي د پدری ګوتې باندې سکي سنت طریقه دا چې درې ګوتې باندې وي مسح کی سرنګي چې د ګوتې پښې ګوتې ساري نه د ګوتې رونسي او د سپوس طرف ته د پښې طرف ته وي د سپورتري کې نه پوس طرف ته پرسي یو طرف نه پورسي په مقدار د درې ګوتې اس تاسو د دې ماسه طریقه ده چې په ظاهره باندې په هغه چې کوم د پښې په تاله باندې ماسه نه کیږي بلکې ظاهر طرف ته او په یو ګوتیانه کېږي په دوه ګوتیانه دوسي بلکې سو په درې ګوتې سره کم از کم په درې ګوتې سره ایز د ویچې کچېره یو میزه باندې سوشل صرف په وی ګوتې سره په وزوي باندې درې ور د غاسه د سکلا په غزر تر کلا به هم سن سای کېږي او کچېره د ګوتې درې ور په مختلفه زوی باندې تر کلا به بیا ما سای کېږي
حزب الحکم څه دا یو سړی دا چې هغه په میسې باندې مسح کول نه په زوی باندې څه وکړله په داسې زوی شي په داسې خو یو باندې وښه باندې په داسې زوی شي وګرځي چې هغه سرستوي په هغه بیټې باندې هغه پراته و شبنم پراته و یا سوس کې پراته وي د بې والا نو د دې تاسې په وښه چې دا میزې سشلې دا ظاهر پوست طرفې لیند شو نو یی چې دته بیا د مسح کول چې هغه ضروري نه بلکې د مسح وشله هیڅ بله مسله دا چې که یو سړی څوکي په خپلې میزې باندې د بل کس په مدد سره مسح وکړي بیا دا مسح صحیح او د څه خامل ویلي چې د څه څه کوي چې نه مدد نشي اوسې نه دوس په تنشي درځي او خدا د شه مسله نو د دی چې کچېره څوکل په د مسح په پښې باندې بل چا ورکړه نو بیا هم صحیح کیږي وينقل المسح الخف أربعة أشياء وختمي متي مسحة یا ختمیږي موتیږي مسحه په میزې باندې اربعه اشیاء په څلور سره کل شی نقض الوضوء د هغه شی نه دی هغه شی نه چې اسکه یا موتی او داس ونزع خف او وصل د تشید د خفه د میزې دی ولو به خروج اکثر قدمه اگر چې دا سوي اکثر د قدم نه وي الی ساقن د پندې طرفنا ساق الخف واصابه الماء اکثر احد القدمين ورسول د ابدي اغازيوت حصے جوت اب احد القدمين رسول د ابدي اکثر حصے د پښتا یعنی یو سړی نه یو میزه پښې هو داسې په بیول گاټر نو هغه یې بچ کی ته په میزه وروتله او پښې لم دې نو په دغه باندې د هغه چې کومه مسح ختمه شو فی خف علی صحیح دا صحیح کوله ٹھیک شو وموزی المدت وترول ختمول مدت یعنی مقیم د پسری 24 غنټه وخت تیر شنو د سره د مسح متشل دی پښواله ٹھیک شو دا یو صرف کیسه کاوداس وو د مخسر وشي کاوداس یو به داس کی به صرف مسح کی په باندې او داسې جستانو بیا کاوداس کول ضرورت نشته شه لمن لم يخاف ذهب رجليه من البرد لمن لم يخاف اغه سړی چې دته ډاډوري ذهب رجليه من البرد چې ځای کېږي نقصان رسي دا غپشته من البرد سړنه وبعض ثلاثه الاخره ودا اخیری درې چې کوم دي دا تشهدي غسل رجليه فقط په دغه صورت کې چې صرف بدایي سپکی به د خپل پښاوی پښې ویزي او داسته به بیان کوي چې په دغه صورت کې اخیری درې صورت نه چې کوم دي ٹھیک شو دا کسور له خو جوړه بزنه وتلې لا له جوړه به ته به ورګاډش نه یا دغه غوندې وخت تر شه د مسح ختم شته نه هغه ای واورې زیاتره ای واورې جوش په درې درې شپې نو په دغه سره صورت کې دای سوي دی وی چې به دې بیان راوړل شي نو څنګه کوي کودا سی وسره د پښې سره کې اده وینځي ولا يجوز ونجاز ولا يجوز المسح ونزع جاز المسح على عمامته په پګړی باندې په پګړی نه ځای خېږي جایزي وکیلان کلان سواتن او پټی پی باندې وبور کړو په کړه باندې کفا زین او پتشي په دسنه باندې یعنی په دغه شای باندې مسح نه جایزي لکه امامانو یعنی پګړی دو دغه سي کلان سواتن دي مټی پی دو وبور کړو بکرادو کفا زین او هغه دستنې دي نو په دغه شی سره دی چې مسح سدي مسح نه جایزي نه صحیح کیږي نو د دې څخه په دې باندې د مسح نه کوي یعنی په پګړې باندې مسح کول صحیح نه دي په ټیپی باندې مسح کول جایز نه دي دا غونډه شذیناته په بیکریش مسح کول دا غونډه دا ځنه خال چې کیندي شکوري خال دا غاړ غاړ پوزیشن نشینو هغه څو کې د سنې دغه موټر سایکل د سنې نه رسنې چې د سنې چولې په د سنې باندې چې کوم دي مسخنه کې
ځینې خلک سر دي نه اخلي، نو په دغه صورت کې ښایسته کېږي دغه چې کوم ده مسح په دې باندې نه صحیح کېږي، نو دا مسح نه کېږي او نه جایزېږي.